سبسکرایب کړئ سمارټ افغانستان او بیل آیکن هم کلیک کړئ د تازه ټکنالوژي خبرو لیدو لپاره په خپل ژبه کې دوستانو نن ما سره په دې ویډیو کې سامسونګ لا طرف نه نوی سامسونګ ګلیکسي A71 زیرک ټلیفون دی کوم چې نوی اوس مهال بازار ته راغلی دی نو څه ته انتظار یې راځئ چې وګورو چې دا کوم قسم ټلیفون دی او د دې ویډیو په اخره کې بیا دا هم درته وښایم چې متحد عرب اماراتو کې افغانستان او پاکستان کې قیمت څو دی السلام علیکم زم احمد او تاسو ګورئ سمارټ افغانستان دا د سامسونګ A71 ځانګړی بکس په سنګونو باندې د سامسونګ نښانونه دي بالخل ما سره A71 ماډل کې تور رنګ دی نو راځئ چې دا بکس خلاص کړو چې د ټلیفون نه علاوه نور ورسره څه دي په دې بکس کې نو دا د A71 ماډل په تور رنګ کې ورسره 2 کلن وارنټي کارت دی USB-C to C کیبل د سامسونګ اوریجنل هیډفون دی دا د سامسونګ له طرف نه سپر فاسټ چارجر چېرته چې آوټپوټ یې 25 واټه دی چې دا ډېره ښه خبره ده او په دې بکس کې بیا هدایاتو کتاب دی او د سامسونګ له طرف نه ټلیفون کور هم ورسره دی دلته به د ټلیفون په اړه خبره وکړو زه ترې نه د پروټیکشن لرې کوم دا د سامسونګ ګلیکسي A71 ماډل نو د هارډویر خبرې به وکړو تر څو پورې به د ټلیفون هم چلن شي نو دا د ښي طرف نه د اواز جګولو او ټیټولو بټن او د لاندې بیا چلنول یا پاور والا بټن دی په کیڼ اړخ کې د 2 سیمو کارتونو او میموري کارت ځای دی کوم چې سامسونګ دا ډېر ښه کار کړی چې د میموري کارت لپاره یې ځان ته ځای پکې جوړ کړی پاسې دوهم میکروفون دی او د ټلیفون لاندنۍ برخې کې هیډفون جیک لومړنی مایکروفون USB-C پورټ او سپیکر دی که شا اړخ ته وګورو نو د تور رنګ سره سره ډېر جالب نور رنګونه هم ښکاري خو دا د پلاستیک نه جوړ شوی دی نه د شیشې نه داسې ښکاري ته وایي چې که شیشې نه جوړ شوی دی خو حقیقت دا دی چې دا د پلاستیک نه جوړ شوی دی ډېره په زړه پورې ډسپلی ده دوستانو د سامسونګ په ټلیفونونو کې عموما ښې ډسپلی راځي نو په دې ټلیفون کې 6.1 فول HD سپر آملیټ ډسپلی ده او بزلې چې کم دي هغه هم ډېرې نری دي کم چې د ټلیفون ته لا زیاته ښکلا وربخلي که د سپیسیفیکیشن خبره وکړو نو په A71 ماډل کې کوالکم سنیپ ډریګن 910 پروسیسر استعمال شوی کم چې ډېر تیز پروسیسر دی خاص کر خو کسانو لپاره چې د گیمونو شوقیان دي چې په دې ماډل کې PUBG کال اف جی ټي په شان هیوي گیمونه هم نه بنديږي ریم یا 8 GB دی د ډیټا ذخیره بیا 128 GB ده د بیټرۍ ظرفیت 4500 ملي امپیر ده د دې مطلب چې آرام سره یو نیمه ورځ 2 ورځې پورې به کار کوي 25 واټه فاست چارجر ورسره دی چې د دې په واسطه به پورا ټلیفون په 115 دقیقو کې چارج کیږي که د اپریټینګ سیسټم خبرې وکړو نو په دې ټلیفون کې انډرایډ لس نوی ورژن دی د One UI 2 سره کوم چې په دې کې به ډارک موډ هم وي د دې ټلیفون استعمالول ډیر اسان دي هر یو کس ډیر په اسانۍ سره استعمالوي شي په دې سامسونګ ګلیکسي A71 ماډل کې مختلف قسم سنسري موجود دي NFC ان ډسپلی فنګرپرینټ کوم چې په خېخه باندې به ګوتک دی او ټلیفون به خلاصيږي فیس لاک او FM رادیو هم پکې موجوده ده کوم چې عموما په نورو ټلیفونونو کې نه وي کای نو هغه ته به تاسو اضافه اپلیکیشن ډاونلوډوي او هغه په تر به FM رادیو اورئ نو په دې ټلیفون کې تاسو د هغه ضرورت نشته ولې چې په دې کې خپل FM رادیو اولنه موجوده ده که د آډیو ویډیو خبرې وکړو نو ویډیو ډیره ښایسته ده د آملیټ ډسپلی له وجې کم چې ویډیو پکې ګورئ نو هغه ویډیو طبیعي ښکاري خو آډیو یې ښه ده خو ډیره ښه نه ده مطلب ټیک ټاک ده خو مونږ ورته ډیره ښه نشو ویلی اوس به راشو د کیمرې خبره به وکړو کوم چې په دې ټلیفون کې مین هایلایټ دي نو دلته څلورو کیمرو سیټ اپ شوی اوله کیمره 15 میگا پکسل ډیپ کیمره ده د 2.2 اپریچر سره دویمه یې مین کیمره ده کم چې 40 میگا پکسل ده د 1.8 اپریچر سره دریمه 12 میگا پکسل الټرا وایډ کیمره ده د 2.2 اپریچر سره او څلورمه 15 میگا پکسل مایکرو کیمره ده او که بیا د سیلفي کیمرې خبره وکړو نو 22 میگا پکسل ده د 2.2 اپریچر سره نو که د دې ټلیفون کوالټۍ ته وګورو په لومړنۍ لیدو سره خله چې ما ډېر نه دی استعمال کړی خو د تصویران چې کم ما په دې ټلیفون باندې اخیستي دي دا در سره شریکوم تاسو یې وګورئ
چې دا څنګه دي بیا ماته په کمنټ کې ولیکئ چې تاسو دا تصویران خوښ شول کوم چې ما په سامسونګ ګلیکسي A71 ماډل باندې اخیستي دي نو ماته به ضرور په کمنټ کې لیکئ چې آیا د دې تصویران ستاسو خوښ شول او که نه د دې کیمرې کوالټي ستاسو خوښه شوه او که نه. اوس به راشو د دې قیمت ته. د دې قیمت په افغانستان کې تقریبا 10,000 افغانو پورې دی. دلته په متحد عرب اماراتو کې تقریبا 1,099 درهمه پورې کیږي. په پاکستان کې بیا د دې قیمت دی 18,000 پاکستاني روپۍ. نو د دې موبایل قیمت ته چې وګورو نو زما په نظر لږ ګران دی ولې چې په دې قیمت کې نور ښه موبایلونه پیدا کیږي خو دا د سامسونګ کمپنۍ موبایل دی نو خامخا به لږ څه نه څه د دې قیمت زیاتي. خو که دوستانو تاسو د سامسونګ ګلیکسي A71 ماډل باره کې کومه پوښتنه لرئ نو ماته په کمنټ کې ولیکئ. کوم د کورنۍ غړي او یا ملګری د نوي موبایل اخیستو په لټه کې وي نو د ویډیو ورسره شیر کړئ ترڅو هغه په دې پوه شي چې کوم موبایل واخلي. که تاسو زموږ چینل ته نوي وئ نو دا چینل ضرور در سره سبسکرایب کړئ او بیل نښان هم کلیک کړئ ترڅو دا قسم نوره ویډیوګانې تر ټولو نه مخکې تاسو ته ورسیږي.